سورت علق مکی سورت دے نزولن پہلا نمبر دے دے سورت دن مکی سورت دے ذکر دا نزول منگ نہ بیان ہو چین نزول کے سیم دے نزول کے پہلا نمبر دے من نمبر دے خصورت مکی نشتا او تردیبان 96 نمبر دے سورت 3 پس لگے رہے ہیں رب دو سورت دے مکی سران مکی سورت کے ترغیب ورکا معاہدین تا فیتبار دا مشرانو باندے نوی سورت کے ترغیب ورکا قرآن تجد مشرانو لار امداوا پدی سورت کے ترغیب ورکا قرآن تا جد مشرانو لار امدک کوا چد اللہ کتاب بیانو دو دیو جن اور پسیرانا دوی موجہ مکی سورت کے آدم ور چار کے وی چھ انسان میں خیست کلی جوڑ کے پیدا کرے دلتا آدم ور دو کے وی چھ اثر سو جام شیوی نوا کچھلے دا اللہ کتاب تکی نمی آنو دے بابیا مغگن پات شنو درم ربط مخصورت کی ہوئی چار کے چھ انسان میں خیستہ کر دے خیستہ پیدا کر دے اندر تا آیت نمبر تین کو چھ خیستہ کی ہو پا قرآن بانے سالورم ربط مخصورت کی آخر کی چھ علیہ السلام بیا کمل حاکمین نزل توائی چین تا آٹھا تخوی منکرین طور کئی امتیازات سرزرزرز ممتاز دے پدی بان چی دا اول سورت نازل شد پا قرآن کی رسمان بیم سورت ممتاز دے آدمار چار بان چی اللہ دی آنا بالقلم بدا دا شان نشتے درم سورت ممتاز دے آدمار پاید 15-18 پورے لیلہم تن ینتہی لازم سوام بناسیا ناسیتن قادبتن خادی فلیات اوزانزی سنوز اوزبانی تردیم مقصد سورت بیان دا مقادر اربع علیہ اور خصوصاً ترغیب اور قرآن تھا پہ مقاصد ہوکے اشارہ دیتا چھ پہلے مقاصد بہلا پوئے گئے چھ قرآن رولو لے توحید بانے بہلا پوئے چھ قرآن ہوئے خلی بانے بہلا اللہ سے ہونے کہ ہمیں کین ہوئے ہیں فرسالت بہلا پوئے چھ قرآن ہوئے دا قرآن صداقت و تعالی معلوم چھ اہمیت چھ قرآن ہوئے فاخرت بہلے لیں ایمان راشی چھ قرآن ہوئے بخاری دیو جنباب کی العلم قبل القول والعمل دا اللہ کتاب زکول مکرے دا وینا و دا عملنا گوشن ہر یو دینی خبر کولنا عملنا مکرے دا اللہ کتاب سو ضروری سورت محمد کی آیت نمبر 19 کی الفارم انہو لا الہ الا اللہ گوشن پا ایمان بانے علم دا اللہ دی کتاب مکرے کردے سورت محمد کی آیت نمبر 19 کی نزلتا وہی قرآن اول ذکر آر چھے اقرأ بسم ربک اللہ خلق سورت مزامل کی عام اخرى کتاو کم اقرأو ما اتاتر من القرآن دارنگی رسولات اللہ وی فان اتلو القرآن ما انزلنا علیکا ما انزلنا علیکا بل ما انزلنا علیکا بربکا دارنگی قرآن بیان کا اقرأ بسم ربک قرآن اڑو میٹے کہ دنیا تراغلو دنگ دیو ماتا اقرأو اولو اللہ قولو اللہ دا اللہ کتاب دا نیچے سوال لیموزو کا یا حجو کا خلق حج تیار کا مزون تیار کا اقرآ بسم ربک اللہ دی خلق قولو اللہ دا اللہ کتاب پنم درفتا اغازات خلقا چی پیدا کردے بسم اللہ ہوا خلق الانسان پیدا کردے اللہ انسان میں علق دا جامشی ویننا دا والی رام چکو قرآن لیو نہیں انگر جامشی ویننا نو سخاوینا اقرآ قولو اللہ کتاب ربک الاکرم رب سا عزت من دے عزت من بنی کی انسان اکی قرآن دیونے تو علق اسخابی قرآن چیو عزت من بشے اللہ دی آغت آتے علم بالقلم چی خودن اکڑے پا قلم باندے علم الانسان خودن اکڑے اللہ انسان تا ما دا آغت اللہ میعلم چھنا پوئے دا دا پینزا آیتونا رومی دا در شیوری رسول اللہ علیہ وسلم چکل نبوتو تا ملاوی دا رسالتا نشپک میں آشتی خوبون ہو دید خکول خوبون دیو نبی علیہ السلام وی خکول خوب دا رسالت دا نبوت شپک سلویخ تا میسا دا شپک میں آشتی درشت کارو شپک سلویخ تا میسا دا کان دا کان پا درشت کارا پیو کار دو شپک شپک میں آشتی کانا مطلب 46 ویسا نو نبی اسلام باول خوبون دیلن چو خوبون اولی دیلن یا پیدا سین یو کارو شپا نبی اسلام بانے چی دنیا نیرا سیڑا موڑ شا نو بی بی تا بیوی خدیجہ بی بی تا چ
چې سکول شي پخې کا الګي وګو به تر واغ ته الله با نو غره هرا کې ونا سو نو پیندره دې شپګره دې یار سره دې چې تر دوه باغ ډوړای وا ذکر اسکار به کوئی عبادت به کو د ابراهيم عليه السلام په طریقه باندې او چې بخلاص بیا براغه یو رات نه نبی سامل تکي ایا شیر او دوان سر اسمان چې ګورو ته اولوی سر اسمان کې دې او مکه خپې پس مکو لګې دې نبی سلام حیران شې داس شې خیر اغراغ نبی سلام ته وایي چې اقرا نبی سلام وایي ما انا بقاری دو قاری نه خلصته نه شم کولای نو ته هغه دور ورک ځان تر جو کبیا پر اقرا بیا نبی سلام ما انا بقاری نو په درېم ځل را جوخ کړه او زور ورکړه اجبرې و اقرا بسم ربک الذي خلق نه پنځه آیاتونه نبی اسلام شروع شو چې کور ته راغې نو ډېر زیات وارخطا و بیبي ته وایي چې دا شانتیالو شو نبی هغه ورته وایي چې ګوره تا خپلوانو سره خیر خپلوان دې ټول ور سله رحمي دې فعاله ده یتیمانانو غریبانانو غم ګزاري دې کړه د کونډ یتیمانانو د جتونه دې پوره کړې مټ تا سره به الله امید دې ښه معامله کوي یاري ګمه داسې ښه خو نه شېده اروان کړی دی د هغې د تر دې ور نوفل هغه لی بوتلې نوفل نو که ورقبنې نوفل ورقبنې نوفل دا دا و د قریشو د خدیجه بیبي د تر زی و ده خو د علم د عیسایی شو او دا تورات او دا انجیل دا په د عربی کې د هغې ترجمه کوله نو اراده چې هغه له د تر زوی ده چې تللی ورته وایي چې یېروړه وایي د واده وایي دا شا شی لیدلې نو چې هغه تپوس کړه نبی صاحب ورته وایي نه ورته وایي دا خو تا له فرښته راغلې ده تا ناموس راغلی ناموس په دغه ژبه کې عبرانۍ ژبه کې ناموس وایي جبرئیل امین ته دا خو ناموس دی او دا پیغمبران ته راځېږي الله مطلب تا د پیغمبري ملګ ورته وایي وایي کاش که دا هغه وخت ژوندی وي چې تا خلک وباسي د کلي نه نو زه به چې دا خو ژوندی وم زه به تا سره ملګری ومه نبی اسلام وایي ما به وباسي به یو که نه هر پیغمبر چې مطلب توحید یې کړی ده نو خلکو ایستلې بیا هغه وپات شو چې ګر نبی اسلام هجرت کو نو هغه وفات و نو هغه ورته وایي دا تا به ناموس راغلی یعنې دا تا ته الله پیغمبري ملاوېږي نو اقرا نو لومبی ټکې دا راغلی و اقرا بسم ربک الذی خلق ولوله په نوم د رب ستا باندې ولوله قرآن هغه دا دی خلقه چې پیدا کړی مخلوقات پیدا کړی انسان د ساس د جام شوي نه اقرا اولاد د الله کتاب اور د رب ستا عزت ورکوونکی دی هغه دا دی چې خوندنه کړی په قلم د قلم دغه ته اشاره ده شرافت ته چې قلم ګورې یو شریف شی په دی دا د علم یو سبب دی یو جن د قلم عزتي مه کوي د کاغذ بې عزتي مه کوي سپید کاغذ خو زموږ هسې مه غورځوي ځکه دا د علم سبب علم چې کوم شریف دی نو د کوم شي چې علم سره تعلق وي هغه شی د هغه بې عزتي مه کوي دا په کوم هغه چې تاسو قرآن مجید نه شي دا هم شریف دی دا علم نه د دې هم تعلق د علم سره دی په ځمکه باندې کاپیان نه په کوم کې چې قرآن لیکي کوم قلمونه چې دا په ځمکه باندې مې ګرې ښه دا کوم د قرآن قلمونه د دې تعلق د علم سره راغلی الذي قلم نه وي نو قرآن به موږ ته څنګه راغلی احادیث به موږ ته څنګه راغلی قلم و خلکو لیکلي وو صحابه کرام او دارنګه احادیث لیکلي دي دارنګه تبصرونه لیکلي شوي موږ ته راغلي دا قرآن بشتر دی دا پلان کې شته دا موږ ته هغه علوم راغلي د قلم په درې نو قلم شریف شه د قلم د دې بې عزتي مه کوي ګندون ته یې مه غورځوي الذي علم بالقلم هغه دا دی چې خودنه کړې په واسطه د قلم سره خودنه کړې انسان ته هغه څه لم یعلم چې نه پوهېده کلا نه داسې کار کلا نه داسې کار لکه څنګه چې دی خیال دی چې ان الانسان لطغوا چې زه به ګنې قرآن ته نه کښېنم زه به کامیاب شه نه کلا نه داسې کار لکه څنګه چې دی خیال دی نو انکر د قرآن ان الانسان لطغوا یقینا انسان سرکشي سرکشي کوي د الله د کتاب ان را اوسنا دیو جنا چویل د خپل ځان لا مالدار ان الا رب خرجا یک رب ساته وا فسیدا اره ته لدی ا خبر د هغه تړي نه یا نه چې منه کوي بنده د الله اذا صلی الله کل جناب علی الله را مراد نه څوک دی او ابو جهل دی هغه معنا کې مزدا کې ابو جهل اوس هغه تړي مزدا د قران باندې
ارایتا خبر راکا ان کانا کچری دا تھڑے پیدا دا دی چی بندی کنے پیدا تھی لکا چی دے او امر بیتا پا او کم کئی پا توہین پاندے چی دے بندی ظالم بچے دا دے خکار کئی نا خونو کئی ارایتا اللہ ارایتا اے خبر تو ان کذبتا اللہ کا تقدیب کوئی دا تھڑے دا اللہ دا کتاب او آو تا دا اللہ کتاب نا نو علم یا علم این دا پوہ دے پدیبان چی اللہ بینی دا کالا نرے دا سکار لا علم یا انتہی چیرے بخلاشی لا علم یا انتہی کچھر من نشد خلاف دا اللہ دا کتاب لانا سوام بین ناتیا خام خرابا کمتل سرکونڈی نا ناتیا تن کاذبا سرکونڈے در ہو جن خاتیا خطا کار فلدو نادیا فکار ریچے چی آوازو کی خپل مجلس تا چی مان اخلاس دی سن رو زبانیا ذر چی زبا حکم کما دا جہنم پر اختوتا گیر بے کی کلا اکلا یقینا نا یا ہیچرنا دا ہیچرنا دی نیچی بچ کی دے لا تو دیو لا تو دیو ممانا دے بتا تو ہی چی نرمیو کا قرآن دے بل سراوالا لا نا لا تو دیو ممانا دے بیمانا واجد اتا بیر کرو دا اللہ توحید بیانو قرآن بیانو وقت طرف اوزانی زیکا اللہ آتا فری تابید رہتا نو مقصد دا صورت ہو مقصد دا صورت مقصد دا صورت ہو دا اللہ کتاب بیانول مقصد بیان دا مقاصد اربعہ او زد ترغیب مقاصد اربعہ مقاصد کے قرآن کریم